الحمد لله انا وانا بربهم يعدلون. أومسي بريد سورة الأنعام سريني آيات تلوات موكو. سورة الأنعام مكي سورة مكي كي نزل شوية. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ سورۃ الانعام یو خصوصیات دا ده کہ سوا دی یسو آیتونو نا دا ټول سورۃ چه ده نو دا پا مکی کی پا دسی طریقہ باندې نازل شوی او چه ایدی نزول سا او یازر فرشتی چی دی نو آغا هم ای اسمانونو نا تسبیحات چی دینو آغا یلو وی دے سرا او یا ذرا فرشتی دزمکی تر غلی وی دو سورت ای توحید چی سمرا اصول او قواعد دی دو پا آغی باندے مشتمل دے ربط تعلق امخ کی سورتونو سردا دے سورت المائدے سرا چھ دے نمخ کی سورت سورت المائدہ کی اللہ رب العزت ترغیب ورکڑیو پوعدو لوزونو پورکونو چھ آغا پا براد حلول او حرام کیو و بیا اللہ رب العزت سورت المائدہ کی رد کڑیو پا شرک دے نصاراو باندے نو اس پا دے سورت کے اصل مقصد چھ آغا توحید دے دے آغی تفصیل ذکر کئی پا دلیلو نصارا او بلا وجہ دا چې آغا سورت یعنی سورت المائدہ کی دعویٰ دی توحید او رد وو پا شرک باندی نو اس پا دی سورت کی عقلی او نقلی دلیلونا اللہ رب العزت ذکر کئی سرا دی ذکر دی طریقی او تکلیفونو دی دعوتنا اے طریقہ بو سوی ای دعوت ای توحید او بیا وہ پا دگی دعوت کی تکلیفونه او مصیبتونه راسی او په هغه باندې به صبر څنګه کوي. السلام علیکم. الله په دې سورات کې دا خبرې چې دینو آغاز ذکر کړی دي الله رب العزت ابتدا کړی دا دې سورات په الحمدلله سره چې په دې کې الله رب العزت دا خبره سرګندای چې ټول تعریفونه الله یې پوره دي او بیا مقصد دې خبر نه خلقو تا دی حمد تولیم ویرکوانا دا او بیا ای تولیم پا دی اندوز کی اشاره دا چه اللہ رب العزت چا دی حمد و ای تعریف محتاجا نده که سوک ای اللہ تعریف کئی یا سوک دی اللہ تعریف نکئی آغا اخپلا زود کی دمر کمالات موجود دی پخ پخ تا آغا محمود ده تعریف یعنی شوه ده او بیا ده دی جمله نباد اسمان و ازمکی و تیرا و رانای پیدا کونی ذکر الله رب العزت ای الله پا ده تعریفونو بانده ای الله پا تعریف بانده دا دلیلم ده چه دو عرص او گره دو چه پیدا کردی نو چه دا آغا ذات چه ده لوی قدرتونو و حکمتونو حامل ده دمرا صفتونه پا دغی ذات کی موجود دی نو بیا هم دغی ذات چی ده نو آغا دی حمد و تعریف مستحق کی دلشی ایدینا ایلوه بلسوک بلچاکی چونکه دا صفتونه موجود ندی نو دی واجینا بلسوک دا سی تعریف والا و بہترین ذات چی ده نو آغا پا دی کائنات کی بلسوک نشتا ده الحمد لله الذي طول صفتنا ده خدای توب خاص الله تعالی لردی الذي اغذت خلق السماوات چی پیدا کنی دی اسمانون والارض اوزمکا وجعل الظلمات والنور
او جوړی کړی دی تیاره او رڼا، الظلمات والنور، شپه اورز، یا شرک و توحید، یا علم او جهل، دا ټول چا کړی؟ دا الله پیدا کړی دی. ثم الذين كفروا، بیا هم هغه کسان کفرو چې کافران دي، بربهم يعدلون، د رب خپل سره برابر ګڼي نور مخلوق. الله رب العزت سره یعنی نور مخلوق چې دی نو هغه بیا شریک ګڼي، نو دا څه دي؟ دا یعنی شرک کوي. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى اجلا، الله رب العزت په دې آیات کې دویم دلیل عقلی ذکر کوي. نو په سرینی آیات کې خو عالم کبیر یعنی ټولی دنیا لوی لوی سیزونه چې هغه د الله تعالی مخلوق او محتاج دي، دینا بعد اس پا دی آیات کی انسان تا دا خبر ذکر کئی چی او انسان ہے تو دا وجود چی دین و دا هم یو عالم دے، خوامخ کی چیو اگا لوی عالم ہو و انسان چی دین و اگا عالم صغیر دے. نو دیزے کی انسان پا دی وجود باندے اللہ رب العزت دلیلون ذکر کئی. هو الذي خاص الله تعالى غزات خلقكم چی پیدا کړی تاسو من طین د خورنا، الله رب العزت دو انسان چی دانو دو طین یعنی خورنا پیدا کړی ده، نو د ټولو انسانانو اصل ماده او اولنه ماده یعنی دا دغه ده خورا چ آدم علیہ الصلوۃ والسلام جدان واغا الله رب العزت دکچی. حضرت ابو موسی اشعری رضی اللہ تعالی عنہ فرمای چې مو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ولیدلی دی چې الله تعالی دو آدم علیہ الصلوۃ والسلام چې دنه د خوري یو خاص مقدار نه پیدا کړی دی چې پاری کې د ټولو د زمکه اجزا چې دین واغا شامل وو. همدغه وجه ده چې بنی آدم یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام اولاد یعنی مشتوسی پا رنگ کی، پا اخلاق کی، پا عاداتو کی مختلفی، سوک سپین دے، سوک تور دے، سوک سور دے، سوک نرم طبیعت والا دے، سوک سخت طبیعت والا دے، ایچا شو عادتو ندی، ایچا غلط عادتو ندی. نو دا یعنی اگا خور چی وانو اگا مختلف اجزا پا اگی کی شمیلو دے واجی نا تو طور انسانان چی دینو دا مختلف طبیعتو ندی. و یا مراد داده چی خلق آباکم یعنی توسی پلاری چی دین و آقای دی خوری نپیدا کرده. هو الذی خلقکم خاص اللہ تعالی غزات چی پیدا کنی تاسو من طین د خورنا ثم قضا اجلا، بیا فیصل کری د نیٹی د مرگ. ار کله چې انسان الله رب العزت انسان چې دی نو دا پیدا کو، نو اوس دې پیدایش نه بعد انسان دوه منزلونه الله رب العزت ذکر کوي. یو انسان شخصي خاتمه ده چې هغه ته مرګ یې لشي دا په هر یو انسان بیل بیل باندې راسي، او دویم چې دی نو هغه د ټول انسانیت او دی کائنات سمرا یعنی انسانان دی سمرا مخلوق تے اٹولو مجموعی خاتمہ دا چی اگر تک قیمت یہ لشی. نو انسان چی کما ذاتی خاتمہ دا نو آغا تعبیر کو پا ثم قضا اجلا، یعنی انسان ای پیدائش نبات اللہ تعالی ای دی بقا و ای جوند ای پورا یو وقت مقرر کرده، آغا وقت چی پورا شی انسان آغی تا ورسی نو بس یقی نو مرگ ده، او آغا یعنی آغی چا تا پاتا نشتا نی چا تا آغی پاتا نشتا چیزا کو کلم رم آغی نباد اٹول عالم خاتمہ یعنی قیمت ذکر
واجل مسمى عنده. يعني اغي امي عاد مقرر تم مقرر ده خويا غي الى مم صرف وصرف الله تدا وبيا يلا نيلو بل ايش تا يا غي الم تدان وغا نشتغل. نو الله فرمائي هو الذي خلقكم خاص الله تعالى غزات تجي پیدا کرنی تاسو من توين اند خورنا ثم قضاء جلا بیا فیصل کری ددنی تی دمرگ. یعنی هر جو انسان چی ده پاگی بمارک روسی آگی تی مقرر شوه ده و اجل مسمن او نتج مقرر دا طول مخلوق عندهو پا علم دا اللہ تعالی کی دا طول مخلوق طول کائنات دا دنیا چی دا طول ابو ختمی جی چاگی تا قیمات یہ لیشی یاگی علم اللہ تا دے. ثم انتم تمترون بیاهم تاسو شکوے بیاهم یعنی تاسو شکوے یعنی پدی کی توسی جگانی کہو پدی کی توسی اختلافات کہو پدی کی توسی بحثونا کہو چداریز بروسی و کل بروسی و یقولون متا هذا الوعد دابو کل روسی و داسی خبری چی دینو آغای مجھے پلور نکونو سرم داسی خبری شیوی چی کمات بروسی. اللہ فرمائی چی دا حقیقت تا دا بروسی لیکن یعنی صدرویغ نشتا دے توسی یعنی بیان توسی پدی کی شک کہو. وهو الله في السماوات وفي الارض دبل دليل ده سرينيكم دليلون جدي ذكر شو هغه دي کار سازه دي الله تعالى دليلون او دو دري امور دي علم ذكر کو چه پټ خبره سرګند خبره او عملونه نداهم دا چا په علم کې دي دا هم صرف و صرف یا اللہ رب العزت پا علم کی دیم. نو دو آیات اسرینے ای دو آیتونو ای مضمون نتیجہ دا چا اللہ تعالی غزوت تے چیدی اسمان و ازمکی کی لائق دی بودات و اطاعت تے و تو سے پٹ و سرگان ہر حالات کی ہر ایوا خبر تو سے ہر حالات کی ہر یو عمل پاگی بندی اللہ رب العزت چیدین وغا پورا واقف تے. وهو الله في السماوات او خاص الله تعالى غزات في السماوات وفي الارض چه تصرف کون کے دے پاسمانوں پزمک کی یعلم سركم وغلری سركم پپٹ استاسو سچ پٹ خبری کوے پٹ عملو نہ کوے و جہرکم او پخکار استاسو کم چی یعنی تو سی سرگان دی خبری کئی پاغیم اللہ رب العزت پوئی جی و یعلم ما تکسیبون او پویا لری پاغس جی کوئی تاسو اس یو عمل اس ایو خبر اللہ رب العزت نا پٹا ندا اللہ رب العزت اتو سی پہار یو عمل و اتو سی پہار یو فعل و اتو سی پہار ایو خبر بندی اللہ عرش پوئی جی. وَمَا تَاتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُرْضِينَ دیکھیں اللہ رب العزت زورن ویر کئی اور بیا پا دیکھیں دری سیزوں نے ذکر کری دی اعراض تکذیب اور استہزاء. آغا انسان چی آغا یعنی زد کون کے رہے آغا انسان چی آغا دے اللہ او دے رسول خبر منون کے نہ دے آگے انسان تا اللہ رب العزت پا دے آیات کی زور نویر کئی چھے دے اللہ تعالیٰ ای توحید سرگان دے دلیلونا او سرگان دی نشانے ذکر شوی یہ آگے نا باوجود دی انسانانو کے آگا چی آگا منکر دی دا طریقہ اختیار کری دا چھے دے اللہ دے طرف نا کما ایوا نشانی ایدے ہدایت پورا اللہ روشڑی نو دو خلق یاگی نمخ وڑی او پاگی کی سوچ غور و فکر نکی. وما تاتیهم من آیت او نرازی دوی تسنخ من آیات ربیم دنخ درب دوینا الا کانو انا مگر وی دوی داغین موردین مخڑون کی اعراض کئی مختن آڑی.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم. نو په دې آیات کې الله رب العزت د انسان مزید تفصیل کوي چې دا یعنی ډېر عجیبه انسان دی، یعنی کله چې حق دې ته مخې ته راولو نو دې هغه حق چې دی هغه یې درویغ وګڼو. نو حق څه شی دی؟ حق نه مراد قرآن هم کیدل شي او نبی علیه الصلاة والسلام ذات هم کیدل شي. قرآن راولو نو یې هغې تکذیب یې وکړو او یې هغې نه یې مخ وړو یا هغې پسې ټوکې یوکې، ځکه چې نبی او بیا نبی علیه الصلاة والسلام راولو یې هغې نه انکار وکړو. نو سوچ غور فکر پکار دی چې دا پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ابتدا نه ولې تر آخري عمر پورې دغې قبایلو کې دا اوسېدلی دی، ماشومتوب نه ځواني، ځواني نه بوډاتوب، دا هر څه یې دی په مخ کې و. دې ته پورا پورا پاته وه چې دې نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یې چای انسان نه اډو تعلیم نه دی حاصل کړی، تر دې پورې چې خپل نوم یې هم نه شو لیکلی. په ټولو عربو کې نبی علیه السلام لقب امی مشهور و. سلویشت کوله عمر کې دا یعنی دې عربو کې تیر کو، نه یې چېرته شعر او شاعري کړي ده، نه یې هغې سره دلچسپي وه، نه یې چېرته علم او تعلیم کړی دی. خو بیا چې سلویشت کوله بعد اقدام یې نبی علیه الصلاة والسلام په ژبه مبارک باندې هغه حقیقتونه هغه خبرې هغه علوم و فنون جاری کیږي چې دنیا لوی لوی ماهر او دنیا لوی لوی فلاسفه او دنیا لوی لوی شاعران اټول عاجز شو. یا عرب ټول هغه فصیح او بلیغ خلق چې هغې ته الله رب العزت چیلنج ویرکو چې داسې کلام خو راوړی کنه، دو خلق دو بیا د دې پیغمبر نه یعنی مخ اړی. فقد کذبو، پس یقینا دوی دروغجن کړو، بالحق حق لرا، لما جاءهم هر کله چې راغې دوی ته حق چې دې ته رولو، پیغمبر رولو، قرآن رولو، نو هغه یعنی دې درویغ وګڼو. فسوف یأتیهم، نو زر دې جراب شي دوی ته انباء ما کانو خبرونا، عذاب د هغې څه چې دوی بهی یستهزئون، هغې پورې ټوکې کولې. دے تب یعنی زر پاتا ہو لگی. نو پدی جملے کی اللہ رب العزت دغی کفر کون کو تا او دغی تکذیب کون کو تا یاغی انجام طرف تا اشارہ ہو کا، یعنی نن خدا خالق چی دین او دا غافل دی. نبی علیہ الصلات والسلام معجزات او دی، نبی علیہ الصلات والسلام ہدایات او دی، نبی علیہ الصلات والسلام اخبری او قیامت او اخرات ای ټولو ای پسید مسخری کی ټوکی کی، لیکن یو وقت هغه ډېر زر روتلون کې دی چې هر څه به دی ته مخې ته روشي، د هر څه به په سترګو باندې وویني، قیمت به روشي، ایمان او د عمل حساب به ویر کوي. دو خلک هر یو انسان به د خپل کړی عمل چې کوم دی د هغې جزا او سزا مومي. خو بیا به په هغه وخت کې یقین و اقرار ای دی اس په کور نه روشي، ځکه چې هغه ریز چې ده هغه د عمل ریز نه ده، هغه د بدلی ریز ده. اس اللہ تعالیٰ یعنی وقت ویر کرے دے انسان تا، او اللہ رب العزت یعنی انسان تا پویم ویر کری دا. نو اس ای غور و ای فکر دا وقت چی اللہ رب العزت ویر کرے دے دا غنیمتو گنی، او پاغی باندے دے یعنی سوچ و غور ہو کی، او دا خبر دے اللہ او دے رسول چی دے نو آدھے ہو منی، او دے آگے اطاعت دے ہو کی. بیچے کمات ریز روشی نو بیابو پاغی کی یعنی دیتا اس فیدا نمیلوی جی. ځکه الله فرمایي فقد کذبو، پس یقینا دوی دروغجن کړو، بالحق حق لما جاءهم هر کله چې راغې دوی ته حق نه مراد یا قرآن دی یا نبی علیه السلام دی. فسوف یأتیهم، نو زر دی چې رابشي دوی ته انباء خبرونه یعنی عذاب، ما کانو به یستهزئون د هغې څه چې دوی په هغې پورې ټوکې کولې. الم يروا كم اهلكنا من قبلهم من قرن، دې ځکه الله رب العزت
تخویف دنیاوی ذکر کئ، دنیا کی چی کم عذاب دے یا اغی پا برا کہ اللہ رب العزت دیتا خبر ویل او بیا یا اغی پسی اللہ رب العزت دری انعامات چی دین و هم ذکر کری دی، تمکین او برونونا او نهرونا، او دری احوال ذکر کو چی آغا دوازل یعنی ذکر دا احلاک تے او دریم پیدا کون دی نور و قومون و رستو دینا. نو اللہ رب العزت فرمائی الم یارو کم اہلکنا، آیا نگری دوی چی سمرا ہلاک کری دی مونگا من قبل مخی دا دوی نا من قرن قومنا. سوچ نکی چی دینا مخی سمرا یعنی دا سی قومنا ہو، نو پدی کی یعنی اللہ رب العزت نبی علیہ السلام و السلام تا خطاب کی و دی مکہ والا خلق چی دی مکی والا یا اغیب پا برا کی اللہ رب العزت ارشاد فرمائی چی آیا دو خلق دا یعنی ادینا چی مخی کم تیر شوی قومنا دی اغیب یعنی ندے کتلے چه دے یقین عبرت حاصل کرده او اکتر اینا مراد یعنی غور و فکر کونده. نو اللہ رب العزت فرمائی چه دے یعنی آغی خلق و حالات چی دینو آغا ندیلی دیلی چه آغی سر سو شکل چه آغا دے اللہ و رسول تکذیبی اوکو یا اللہ و رسول خبر درویقو گنی اللہ آغی سر سو کو دے گوری نا او بیا آغا او دو مکی والا خو یعنی دا سی تکرام ندی چه سنگی قوم عاد و قوم سمودو یا شام ولو یا یمن والا چه سنگ خوشولو تو خو آغا سی دیم نا او بیان دے غرور و تکبر کئی، نو دو آغا مخ کی قومونو باندے سوچ نکی عبرت نا خلی یغینا. علم یا رو کم اہلکنا یا نگوری دوی چه سمرا حلاکن دی مونگا من قبل مخ کی ددوی نا من قرن قومونا. قرن یکشی یعنی یوی زمانی تیلشی چه آغی باندے یعنی دلاسو کولو نوالی سلو کولو پوری زمانہ تیر شوی، مختلف اقوال دی پاغی کی یا سلو کولو پاغی بندی تیر شوی اغی نزیوت وقت. اللہ فرمائی چی دے یعنی آغا زمانی تا نگوری آغی قومونو تا نگوری. مکنناهم فی الارض چی زی ورکڑے ومونگ آغوی تا پزمکا کی ما لم نمکن لکم دم رزے جند درکڑے مونتا ستا اگه تا مدمر ویر کرده و چه توسی تا موی اگه امرا نده دیر کرده. و ارسلن سماعا اوی تمکین نمراد کرونا بنگلی بچوئی و ملدوری دا. و ارسلن سماعا او راولی گمونگ باران دا باران علیهم پاغوی باندی مدرارن پر لپسی دا ضرورت مطابقا. مدرار یعنی یو بل پسی چیوی خوچے حاجت موافق ہوئی. اللہ فرمائی چھ مجا پا آغے باندے برونونا روالولی چھ آغے واجنا یا آغے غزمہ کیا بودی شوی وی. وَأَغْسَلْنَ السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ اَوْرَاوْلِ گُمُنْغَ بَارَانْ دَبَرَ طَرَفْنَ پَاغُوِي بَانْدِ مِدْرَارًا پَرْ لَپَسِدَ ضرورت مُتَابِقَ وَجَعَلْنَ الْأَنْعَارَ او گرزولی وی مونگا ولی نهرونا تجری من تحتیم چی بہی دلی بدلان دی دا بنگلو دا دوینا. ایدے دی بنگلو لون دی او دی پا انتظام او پا اختیار کی دی دی واجن تحتیمی چی دینو آغاز کر کرده. فا اہلکناهم نو حلاکنل مونگا دوی بی ذنوبیم پا سبب دا گناہونو دا دوی وَأَنشَأْنَاهُ پَیْدَاکْرَ الْمُؤْمِن بَعْدِ مُرُسْتُ دَدُوِنَ قَرْنًا آخَرِن قَوْم نُور. یا اللہ رب العزت شان و قدرت آغا داو چه دیتا ہے ہر سے ورکڑی ہو یا غینا باوجود دے خبری نمان لی. میں اللہ رب العزت دا قدرت و چه دیتا ہے عذاب برکو و اللہ رب العزت پدی بندی مقادر چی دین بعد چی دین آغا نور قومون پیدا کو. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسِ. اللہ رب العزت ادری و سولونو جوابونا ذکر کئی او ادری و سولونو جوابونا چی دی نو آغا پدی طریقہ بندی دی چی دی خالقو کی دا سی خالقمو
چې هغه به یعنې دا اعتراض کولو چې دا قرآن چې ده په کار ده چې دا یعنې په کاغذونو کې لیکل شوی و په کاغذونو کې لیکل شوی و او بیا چې دی نو هغه کاغذ چې دی نو هغه موږ ته راوړی و او موږ هغه کاغذ چې دی نو هغه کتلی و نو هله به موږ ایمان راوړو ځکه چې دا خو عجیبه قوم و عجیبه عجیبه مطالبې به یې کولې عجیبه عجیبه خبرې به یې کولې عبدالله ابن ابی نبی علیه الصلاة والسلام ته راوړو او مطالبه یې پیش کړه ورته ویې وي چې زه تر هغې وخت پورې ایمان نه راوړم چې تر څو پورې زه دا واقعه ونه وینم چې ته آسمان ته وخیژې او هلته نه موږ په مخکې باندې یو کتاب راوړې چې په هغې کې ما نوم لیکل شوی وي او زه بیا یعنې په تا باندې تصدیق وکړم دا هر څه یې ووي وی هغې نه بعد نبی علیه الصلاة والسلام ته دغه عبدالله ابن عبید دا منافق دا مشرک دا یایي چې که ته دا هر څه وکړې که نه نو بیا هم زه ایمان نه راوړم زه داسې نه شم کېدی چې کنې زه به یعنې مسلمان شم خو عجیبه اتفاق دا دی چې دغه کس چې دی نو دا بیا مسلمان شوی و او داسې مسلمان شو داسې چې دا د اسلام غازی جوړ شو او بیا په غزوه طایف کې چې دی نو هغه شهید شو نو هسې دا اقوم داسې عجیبه عجیبه مطالبه او دا عجیبه عجیبه خندوګانې هغه پیغمبر چې هغه مور پلار نه زیات مهربان او په خپل امت باندې یا هغې پیغمبر په زړه چې دی نو هغه به څه اثار به یې کولو دې خو صحیح اندازه موږ تاسې نه شو کوی صرف هغه انسان یې کول شي چې چا سره یې قوم اصلاح او یې قوم صحیح کېدنې او یې قوم په هدایت باندې راتلنې فکر وي نبی علیه الصلاة والسلام باندې به څه تیریدو بهرحال الله رب العزت نبی علیه الصلاة والسلام ته تسلیم ورکوي چې دا خالق چې دی نو دا په هیڅ یو خبره باندې چې دی نو هغه ایمان نه راوړي نو ته خفه کېږه مه که دې داسې اعتراض وکړي نو ته په هغې باندې خفه کېږه مه ولو نزلنا علیک کتابا او که نازل کړی وې موږ په تا باندې کتاب په یو ځای فی قرطاس ان غختې په کاغذونو کې فلمسوه بأیدیهم نو لګولی به وې په هغې باندې دوی لاسونه خپل لقال الذین کفروا خامخا اوبه وایي هغه کسان چې کافران دي ان هذا نه دی دا الا مگر سحر مبین جادو دی ښکارا بیا به هم دی وي چې دا خو سرګان جادو دی وقالوا لولا انزل علیه ملک دا بل سوال دی دغې مشرکینو چې فرشته په دې باندې ویلې نه روسي فرشته ویلې نه روسي دا هم عبدالله ابن ابی و نظر ابن حارس و نوفل ابن خالد یو ځل په جامه باندې نبی علیه الصلاة والسلام په خدمت کې حاضر شو او دا مطالبه یې پیش کړه چې موږ به په تا باندې اله ایمان راوړو چې کله ته ی اسمان نه یو کتاب راوړې وې هغې سره بیا فرشتې چې دي څلور فرشتې راشي او آیا دې ګواهي ورکړي چې دا د کتاب یې الله طرف نه راغلی دی او دا ګواهي ورکړي چې ته د الله رسول یې نو بیا چې دی نو بیا به موږ خبره منو نو هغې جواب ورکوي الله رب العزت وقالوا لولا انزل او دوی وایي چې ولې نه شي نازلېدلی علیه په ده باندې ملکن فرشته ولو انزلنا او که نازل کړی وې موږ ملکن فرشته لقضی الامر نو خامخا فیصله به شوې وې د کار د دوی لقضی الامر یعنی الله فرمایي چې که دې خواهش مطابق د معجزه چې ده موږ راوړې وه یا مو فرشته را شړلې وه
دو قوم خو منون کې نه ده اوس ای هغه معجزې لیدنې نه بعد چې کله د خلاف ورزي کړی و نو الله حکم چې هغه یعنی ا دې هلاک کیدن او تباه کیدن او عذاب راتلن او په دې باندې راغلی و دې ته به بیا مهلت هم نه ملوېدو ځکه الله فرمایي ولو انزلنا او که نازل کړی وې مونږ ملکن فرشته لقضی الامر خام خام فیصله بشوی وی د کار د دوی لقضی الامر مراد دی دینا نزول دی عذاب دی عذاب پر غلبه ثم لا ينظرون بیا بدوی تا مهلت نشی ورکی دی بیا یعنی مهلت بم نشی ورکی دی ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا دو ی هغه بل یو سوال بل اعتراض ی هغه یو بل عزت ایواجنا چې هغه یعنی کومي مطالبه چې دین او هغه غوښتلې نو ی هغه جواب الله رب العزت په دې کې ویل کوي ځکه چې د سوال کوونی ولا ډیر یعنی عجیبه خلق ده دی ای چې فرشتې دې نازلې شي نو اوس فرشتو ای نزول دو صورت دی یو دا چې دا فرشتا با پا خپل شکل و صورت کی رسی مخامخ نو آخو انسان برداشت کول نشی بلکه یعنی دیکھو با اقدام یا غیر سره چه دینو آقا امڑکی دن خطرہ با دو ام صورت داو چه فرشتا با یعنی انسانی شکل کی رسی لکا سنگی چه جبرائیل امین نبی علیہ السلام تا دیر زلا انسان پا شکل کی رغل ده نو پا داغی شکل کی داغی صورت کی بم دا سوال کونی والا چی کم نبی علیہ السلام باندی اعتراض کی نو بیابو می آگے ام دخ کا اعتراض ہو بیابو می جی دا فرشتان دا دا خوی انسان دے نو دا بیا ایده دا سوالو نا چی کم دی نو بیام صحیح نو نو اللہ رب العزت دیتا جواب ویر کی ولو جعلنا واو کا جوڑ کرے وی مونگا ملکن رسول فرشتا لَجَعَلْنَاهُ نُخَامَ خَاجُنْ کَرَي بَوِ مُنْغَا غَرَجُلَنَّا سَڑِ پَشَکَلْ کی فرشتا یعنی دے وستل چی یرا فرشتا دے روشی ها دے رسول چی لَجَعَلْنَاهُ نُعَابُ مُجْگَرْ زَوَلَو رَجُلَنْ سَڑَي سَڑِ شَکَلْ بُمِ مِرْ کَرَو وَلَلَبَسْنَاهُ خَامَ خَاشَكْ بَرَا وَسْتِوِ مُنْغَا علیہم پا دوی باندی ما یلبیسون آغا چی اوز دوی کم شک کئی یعنی اوز پا شک کی دی رسول نا چی دا بشر دے نو بیا با ام دا سی شک و شبا چی دا نوغا ادھے موجود آوا وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُونَ ہر کل چی ادھے دا سی خندگان نبی علیہ الصلوۃ والسلام پس ادا سے مطالبے ادا سے اعتراضات ادے آغاز کر شو نو اس اللہ رب العزت اخپل پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا تسلی ویر کی او پدے کی فرمائی اللہ رب العزت چی ادے دا خندگان ادے دا مسخری ادے دا سے سولونا دا معاملہ او پیغمبر صرف دا ایتو قوم ایتو سر دا کئی دا صرف دے ندی دا صرف ایتو سر دا خندگانی نکئی او ایمو محبوب ایتو نمخ کم چم رسولان چی دیر شوی دی آغے ہم دا طول تکلیفونا آغے ہم یعنی آغے پیغمبرانو دا طول تکلیفونا تیر کری دی ای آغے پس ایم خندگانی شوی دی آغے تیم دا سی تکلیفونا ویر کری دی خو آغے اخپل حمد چی دینو آغا ندے بللے بلکہ سی شوی دی بلکہ یعنی چانچی خندو کری دا یو پیغمبر پسی چاہم چی دین پسی خندو کری دا نو اللہ رب العزت آغا قوم چی دے نو آغا پا عذاب کی رنی ولی دے زکا چی آغا بو خندوگانی کولی نو پا دیزے کی نبی علیہ السلام تا اللہ رب العزت تسلی ویر کئی وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ يَقِينًا ٹوکی کڑے شوی دی برسول من قبل کپڑیر رسولان و پرستان مخکے صحاقہ بالذین نراغیر کڑلاغا کسانو لارا سخیرو چٹو کی مسخری کا ولی منہم ددوینا ما کانو بی استازیون
دا هغه سنه چې دوی ور پورې ټوکې کولې. عذاب الله رب العزت پاغه باندې اروستل ده. قل سيروا في الارض ثم انظروا كيف كان عاقبه المكذبين. دا تعلق لري مخکې آیات سره. قل سيروا في الارض تورتا وایا چې سیرو فی الارض او ګرځې په ځمکه کې. ثم انظروا بیا وګورئ کیف کان عاقبۃ المکذبین چې څنګه و انجام د تکذیب کوونکو. چا هم چې د حق تکذیب کړی دی، چا هم قرآن او پیغمبر علیهم الصلاۃ والسلام هغې ته د درویغو نسبت کړی دی، نو او پیغمبره د خلکو ته ویه چې تاسې لږ غوندې وګرځې، تاسې لږ غوندې سټډي وکړې، تاسې مطالعه وکړې چې هغې خلکو انجام چې دی نو هغه څه شوی دی یا هغې سره الله ربالعزت څه کړي دي. قل لمن ما في السماوات والارض تورتم و او پیغمبر علی مما فی السماوات چال رد اختیار داغی سجی پاسمانونو کی دی او پزمک کی دی. دیتوی چی اختیار چا دی، یعنی دو هم اللہ رب العزت یو عقلی اعترافی سکوتی دلیل دی چی اختیار دی پاس ایلان دی آدی یکیو اللہ دی. او بیا آغا زود داسی زود تی چی پزون بوندی رحم لازم کرده دی پورا دی ایمان والاو. کوم خلق چی ایمان والا دی آغا بوندی اللہ رب العزت یعنی رحم کئی. او بیا اللہ رب العزت پا دی دنیا کی بس پا طولو انسانانو بوندی رحم کئی، یعنی پا کافرانو بوندی رحم داده چی عذاب دی آغا نا تر قیامت ریزی پوری چی دین آغا ورستو کرده. اللہ فرمائی چی قل ورتا اوے او پیغمبر علی مم ما فی السماوات دچا اختیار دے دا غیس چی پاسمانونو کی دی او پزمک کی دی. قل للہ ورتا اوے چی اختیار دے اللہ تعالی دے. گورا پا دی که کفارو نسوال وشو چه اسمان و زمکی وی طول کائنات مالک سوکته، بیا پا خپل نبی علیه صلات و سلام جبی مبارک سرا دا جواب ذکر کهی چه دی طول مالک الله ده. نو دی کفارو ای جواب ای انتظار کونی پا زیبانده پا خپل ای جواب ویرکونی واجه دادا چه دا جواب ای کفار مکاو پا نیز بانده هم چه دینو آغی تسلیمهی. اگر چی آغی شرک و بت پرستی کی مبتلا دی خو ازمکی و اسمان و ټول کائنات مالک چی دین آغا اللہ رب العزت کنی. نو زکا اللہ فرمائی چی قل ورتا اوائی للہ اختیار دا ارسد اللہ تعالی دے. کتب علی نفس الرحمن لازم کنے دے پخپل زان باند رحم کول. مراد دا ده چه اللہ رب العزت پا خپل زون بانده رحم لازم کرده ده. مسلم کی حدیث ده، حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت ده چه نبی علیہ السلام ارشادو فرمیلو چه اللہ تعالیٰ کل دا طول مخلوقات پیدا کو نویوا لکل شی دا سی کوغاز یا یو لکل شی مضمون دا سیو چه آغا پا خپلی زیمی وعدا چه دانو آغا تحریر کری دا چه آئی اللہ سرا ده چه آغی مضمون دا ده چه ان رحمتی تغلب علا غضبی، یعنی اما رحمت اما پا غضب بانده چه دانو آغا غالب ده. نو اللہ رب العزت چه دانو آغا مشتاسی گرو کنوس وڑی که وقتی بیسال ده چه مشتاسی سمره نفرمانه کو، مشتاسی اللہ و رسول سمره حکمونه موتو. موجا یعنی اخپل زون لجوتلو چی موجا 24 گنتی جوان کی دی اللہ او دی رسول سمرا حکمون چی دی نو آغا موتاو یا غی خلاف ورزی کو نا فرمانے کو
خو بیا هم الله رب العزت چې دی نو هغه په موږ باندې پردې هم را اچي، الله موږ ته رزق راکوي، الله موږ ته چې دی نو نعمتونه راکړي دي. دا څه دي؟ دا ټول چې دي نو دا هغې رحم هغه اثار ده چې الله رب العزت په موږ باندې کوي. نو کتب علی نفس الرحمن، لازم کړی دی په خپل ځان باندې رحم کول. لا یجمعنکم الی یوم القیامه، قام خاجم بکڑی تاسو په ورځ د قیامت کې. لا ریب فی، چې شک نشته پاغې کې. الله رب العزت به ټول اولین او آخرین دا حکمات په ډېر جامع دي. نو ټول یا دا چې ټول انسانان هغه به الله رب العزت قبرونو نه چې دی نو هغه راوستي قیامت پر ځان طرف ته چې دی نو هغه به ټول راجمع کړي. لیجمعنکم، خامخا جمع به کړي تاسو الی یوم القیامت، په ورځ د قیامت کې. لا ریب فی، چې شک نشته پاغې کې. الذین خسروا، هغه کسان چې تاوان کې اچولی دي انفسهم ځانونه خپل. فهم لا یؤمنون، پس دوی ایمان نه راوړي. دیکھی اشارہ ده چې ابتدا یعنی دې آیات په شروع کې چې الله تعالی عمومی رحمت ذکر کړو، کفار و مشرکین اگر چې یعنی دینه محروم شي نو دای اخپل اعمال واجو نه محروم شوی دي. ځکه الله فرمایي چې الذین خسروا انفسهم، هغه خلق چې هغه اخپل ځان په تاوان کې اچولی دی، شرکی کړی دی، نافرمانۍ کړی دي. فهم لا یؤمنون، الله فرمایي چې دی ایمان نه راوړي. وله ما سکن فی اللیل والنهار، تو بل دلیل ده. وله ما سکن فی اللیل والنهار، او خاص دا الله تعالی اختیار کی دی هغه څه چې آرام کوي په شپه کې او غورځېږي د ورځې. هغه څه چې شپې آرام کوي، سکنه آرام کوي شپې، او ونهار اریزي چې دی نو هغه خورشي خوریږي هغه اریزي. نو الله فرمایي چې دا هم الله په اختیار کې وي، الله په حکم سره دي. وله ما سکن فی اللیل، او خاص دا الله تعالی اختیار کې دی هغه څه چې آرام کوي په شپه کې، ونهار او خوریږي د ورځې. وهو السمیع العلیم، او هغه هر څه اوري، په هر څه پوه دی. الله تعالی که څوک اریزي سیاي څه کوي، یا څوک اری شپې سیاي او څه کوي، نو ټولو باندې الله رب العزت په هر یو څیز باندې الله کامل قدرت دی. او الله رب العزت په هر یو څیز باندې چې دی نو هغه عالم دی. او الله رب العزت هر څه چې دي نو دا د الله په اختیار کې دي. قل اغير الله اتخذ وليا فاطر السماوات والارض، دا اتولیم طریقی دی چې تولیم په کومه طریقه باندې ورکوي او جوابونه د سوالونو دی. او دا یعنی سرینه مقصد دی، سرینه قسم دی مقصد پکې عقیده د توحید چې دا نو هغه شیان ده. نو په دې کې هم څه خبر او څه دلایل چې دي نو هغه الله رب العزت ذکر کوي. قل اغیر الله، تو ورته ووایه او پیغمبره، آیا سوا د الله تعالی نه اتخذ زونی سما ولیا مددگار. فاطر السماوات والارض، پیدا کوونکی د اسمانونو د ځمکې. وهو یطعم ولا یطعم، او هغه خوراک ورکوي، ولا یطعم، او نشي ورکېدی خوراک هغه تا. قل انی امرتو، ته ورته ووایه پیغمبره، یقینا حکم کړی شوی دی ماته، ان اکون چې یم بزه اول من اسلما، ولړومبی د هغې چا نه چې توحید منی، اسلام منی، د الله حکمونه منی. ولا تكونن من المشركين،
او مکی گت د مشرکانو د ډلینا قل انی اخاف ان عصیت ربی. پدې کې ابل سوال جواب ده، سوال دو ده چې په نه مننو سره څه نقصان روسی؟ کدی الله وحدانیت و نه منلی شي یا الله احکامات و نه منلی شي نقصان څه شی ده؟ نو قل ورته ووایا پیغمبره انی اخافو یقینا زه یریږم ان عصیت ربی کنا فرمانی حکم زه د حکم درب خپل عذاب یوم عظیم د عذاب د ورځې لوینا. دا څوک یې؟ دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې الله ای حکم خلاف ورزی باندې ای عذاب یو خاص انداز ذکر کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله رب العزت حکم کوي چې او مو محبوبه د خلکو ته بیا چې قبل فرض زه هم د خپل رب د حکم مخالفت وکم نو ما ته هم اقامت اریزی ای هغې عذاب خوف و ډار ده. اوس دا خبره خو څرګنده ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هرې ګناه نه معصوم ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ای نافرمانی صدور دا خو کیدلی نه شي چې نافرمانی وشي، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام طرف ته دا خبره ای منسوب کا او امت ته دا خبره ذکر کا چې کا ای الله ای حکم خلاف ورزی باندې کله چې امام الانبیاء نبی الانبیاء سردار د انبیاء نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه معاف کیدلی نه شي نو بل بسوک داسی وی چه آغا چه دین آغا بو خلاصی عذاب نا. نو موش تاسی دیم پا خپل حال بانده لسو چکو چه که نبی علیه صلاة و السلام بالفرض کچیری آغیم نا فرمانی کردی و نو آم نشو خلاصی ده، نو موش تاسی خپل حالاتو گرو چه موش تاسی سمرا نا فرمانی کهو یا الله او دی رسول سمرا نا فرمانی کهو پہار سکی مجھا دے اللہ دے رسول نا فرمانی کو ایجون پہاریو زیکی ایجون پہاری بھی موکے باندے مجھا دے اللہ دے رسول نا فرمانی کری دا کہ آغای خوشے مکا دا کہ آئے غم مکا دا کہ آغای مجھا یعنی تجارت حالات تے کہ آئے مجھا اخلاق تی کہ آئے مجھا عادات تی کہ آغای مجھا معاشرت تے کہ آغای مجھا نور امور دی موجه په هر ځای کې د الله او د رسول نه فرمانی کړی ده. اخر چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په دې خبرې باندې الله رب العزت ذکر کو چې ما به اخلاصی نشته ده نو موږ تاسو به څه یو لوی عزتمندو لږ غوندې په خپل یول باندې سوچ وکړو او خپل دا ژوند چې ده هغه لږ غوندې وتلو او بیا خپل ژوند ای ځان سره په دې ژوند کې حساب کتاب وکړو او خپل ژوند اصلاح په دې ژوند کې وکړو نو دا یعنی ډېره بهترینه خبره ده. کنه چې دو یو ځل دو سترګې پټې شوې دې نه بعد بیا اعمال هم نشته ده او دې نه بعد بیا مقام نشته ده دې نه بعد فرصت هم نشته ده دې نه بعد وخت هم نشته ده دې نه بعد صحت هم نشته ده بیا صرف او صرف هلته چې دی نو هغه سزا او جزا ده صرف او صرف هلته بیا یعنی په نیکو اعمالو باندې به انسان ته جنت او کامیابي ملوېږي او په بعدو اعمالو به انسان ته عذابونه او د الله ناراضګي او سختۍ چې دي نو هغه به بیا هلته میلوېږي. نو په دې دنیا کې دې وخت نه فایده ولو ځان اصلاح وکړو خپل اعمال چې دي نو هغه درست کړو او دین سره مینه او محبت پیدا کړو قرآن سره مینه او محبت پیدا کړو دا عظیم کتاب دا ډېر لوی کلام دا الله خبرې دا دی الله کلام چې په ټولو کلامونو کې ټولو نه بهترین او آخري کلام دی دا دی الله دې سره مینه او محبت پیدا کړو دا ویو دا زده کړو او بیا په دې باندې عمل وکړو نو بیا انشاءالله کامیابي موږ نه لرې نه ده بیا په دنیا کې هم کامیاب وو او بیا په آخرت کې هم کامیاب وو. او که نه چېرې د قرآن ته کینو نه او قرآن اورو نه نو بیا به زده کړه چېرته نه کوو نو
بیا چې دا نو هغه زده کړه مو نوي کړي عمل به چېرته کوو او چې عمل مو نوي کړی نو بیا ناکامي او تاوان چې دا نو هغه مو مقدر دی. الله رب العزت دې موږ تاسو ته په دې قرآن باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي او الله رب العزت دې موږ تاسو مینه او محبت چې دا نو هغه دې قرآن سره پیدا کړي. یو خدا ده چې زکات میاشت ده نو په دې میاشت کې موږ په دې معاشره کې موږ په دې کلي کې خلک چې دا نو هغه زکات ورکوي دې ته چې کول میاشت ده. اگر چې مسله دا ده چې زکات چې دا نو هغه چې ته میاشت سره نه ده تړلی شوی چې کنې زکات هغه د خاص میاشت ته په دې خاص میاشت کې به یې ورکوي بله میاشت کې به یې نه ورکوي. مسله زکات چې دا نو هغه داسې ده چې کله یو انسان سره سره سپین یا دمره مال دولت رالو چې هغه نصاب مالک شو چې هغه 2.5 تولې سپین زر یا هغې همره پیسې چا سره رالې نو دا چې یعنی په کومه میاشت کې هم رالې که جنوري کې رالې فبروري کې رالې مارچ اپریل کې رالې نو دا به یعنی بیا چې په دغې کول تیر شي نو بس دغې ټایم کې به بیا دو زکات ورکوي. مثلا جنوري کې یو انسان صاحب نصاب شو مالداره شو نو دا به اوس نه ګوري چې ودره کال میاشت راشي یا کال میاشت نه دا چې کله یعنی د هغې په مال باندې یو کال تیر شي جنوري راشي نو هله به بیا په د جنوري کې دا چې دی نو دا خپل زکات به بویستي. نو کال شرط دی میاشت په کې دا شرط نه شته چې کنې د کال میاشت راشي بیا به زکات ورکوي یا روژې میاشت راشي بیا به زکات ورکوي نه کال په کې شرط دی چې هر کله که تو په مال باندې کال تیر شو نو هله ته چې دی نو هغه به زکات ورکوي. نور هم ډېر مسایل دي زکات چې موږ مخکې هم ذکر کړي دي او بیا که چېرته داسې مو کار وړه بیا به هم ذکر کړو نو خپل زکات چې دی نو هغه خروپون نه ده په کار یعنې په مسایلو باندې ځان پویون په کار دی او په صحیح طریقې باندې زکات ورکون په کار دی. او بل دا ده چې یعنی مستحقین ته زکات ورسون دی. مستحقین الله ربالعزت په قرآن کې ذکر کړي دي ابو انشاءالله لسمه سپوره کې روسي اته قسمه خلک چې دي نو هغه ذکر شوي دي. نو په هغې مستحقینو کې یو چې دی نو الله ربالعزت هغه خلک هم ذکر کړي دي چې هغه الله په لاره کې چې دی نو هغه وتلي وي هغه هم زکات مستحق دي. الله په لاره کې هغه خلک هم دي چې هغه جهاد فی سبیل الله کوي یا الله په لاره کې هغه خلک هم دي چې هغه الله دین زده کونې پوره وتلي وي. نو الله دین زده کونې پوره موږ تاسو په دې علاقې کې په دې کلي کې مدرسه چې ده نو هغه تعلیم القرآن مدرسه ده په هغې کې یعنې داسې خلک دي چې هغه هم زکات مستحق دي. ټول تقریبا شپیته اویا ماشومان اموز سره دي چې هغه په دې ځای کې شپه ورځ اوسي وایي هغې لنګر خرچه تقریبا سه پوسه یو لاکھ میاشتې هغې خرچه وي. نو دې واجې نه کله چې یعنی تاسو کلي ته چاته زکات راستوي نو دې خپلې مدرسې هم یعنی تاسو په هغې کې ذکر کوي چې دې مدرسې کې یعنی ماشومان دي هغه دین زده کوي. نو په دې کې یو فایده دا ده چې یو خو به تاسو زکات ادا شي او بل دا ده چې تاسو په زکات باندې بوی الله دین مدد کیږي. موږ تاسو اوس داسې بوونه چې خپل دین زده کړو نو دمره ده چې خپل مول چې دی نو هغه په داسې ځای کې ورکړو چې په هغې باندې ماشومان دین زده کړي قرآن زده کړي. نو کله چې په دې مول باندې هغې یعنی دین زده کړي او بیا هغه دین خلکو ته شي نو چې څومره یعنی هغې ثواب وي دمره ثواب به هغې هم چا وي چې دې سره یعنی چا تعاون کړی وي. نو دې وجه نه تو مدرسه چې دا نو دا خپل کلي مدرسه ده بجای دې چې یعنی موږ ډېر زور بار ته وکړو خپل کلی کې یعنی الله رب العزت مکاره کړی دا خپل زکات مستحقینو دا مدرسه چې دا نو په کې همیشه یو د سوته او کسو د سي کې جرات نغد پیسې او ویر کې او کسو کې جنا موږ وړو وړو چيني وړو دالونه وړو پخې وړو غوړي وړو نو هغه هم یعنی د لنګر کې د زکات په پیسو باندې چې دا نو هغه کیږي. نو دا مدرسه چې دا نو هغه مایر الله رب العزت کې هغه چاته چې سو کوم یعنی د مدرسې سره جاني تاون کې مالی تاون کې الله رب العزت چې هغه مول او پاولوت کې برکات وشي. بل یعنی سوال دا شوی چې وټ وټونو مودا به روانه ده هلته نو وټ چاته ویر کوم دی څنګه ویر کوم دی وټ اصل کې چې دی نو هغه دا امانات هم دی او دا چې دی نو ګوایي هم ده. نو وټ چې کله یعنی ویر کوي نو په دې سیس کې نه ډېر احتیاط کوي چې وټ هغه بنیدام ته لوټ شي چې هغه یعنی وټ مستحق وي چې هغه یعنی مستحق وي چې هغه یعنی دې خبرې مستحق وي چې کورونه کول شي بغیر یعنی داسې کس چې هغه مستحق نه وي هغې ته خپل ووټ ورکون چې هغه یعنی حقدار نه وي هغه کورونه نه شي کوی چې کوم څه یعنی تاسو ته پیش کړي او بیا کول نه شي نو هغې ته ووټ ووټ هغې چاته ورکون په کار دی چې هغه یعنی مستحق وي او هغه حقدار وي او هغه بیا هغه کورونه کوي.
او بهترین په کې دا ده که څوک مسلمان یعنی دغه ځای کې اوټون ته وداري خپل وټ چې دی نو هغې مسلمان ته ویل کوی کیدای شي یعنی داسې په کې وي چې هغه یعنی علاقه پوره یا مسلمانانو پوره به داسې کار کوي چې هغې کې هغې فایده وي. بل سوال دا و چې ښځه او خاوند په یو ځای باندې لمونځ کول شي نو ښځه او خاوند اول خو خاوند چې دی نو هغه ته خو دا واجب دی او داسې یو امر ده چې هغه خاوند چې دی هغه به په جومات کې لمونځ کوي بغیر عذر نه خاوند په کور کې سړی په کور کې لمونځ چې دی نو هغه ګنهګوریږي په هغې سره. نو دې وجه نه اول هغه چې دی ادا ده چې سړی به جومات ته شي او بیا یعنې که کور کې انکس چېرته ډېر سخت عذر رولو مجبوري رول سخت عذر او مجبوري کور کې کوي ښځې څه دی په یو ځای باندې نه وداري بلکې هغې نه دی سایډ ته وداري. او که یو بله سوال دا شوی چې که یو کس هغه یو ښځه ده لمونځ کوي سړی پسې ورستو رولي ورستو وي لاړ شي نو ورستو دې نه وداري بلکې سایډ ته چې دی نو هغه دې ودري وګر نه یعنې لمونځ چې دی نو هغې کې به یعنې نقصان هغې نقصان دی بی دوک آمین. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین. اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اله العالمين يا ارحم الراحمين. يا الله مستر صغيره وكبيره وهنا موفقين. الله مستر سره رحم کرم عفو در گذر سہولت اسنت معاملہ سره وکي. الله ادم علیہ الصلات والسلام نو ول تر اوسه پر سمره مسلمانانو وفات شوی دی. الله امت محمدیه کی سمره مسلمانانو وفات شوی دی. الله ټول بخشش او مغفرت وکي. الہ العالمین په دې حاضر مجلس کې چا خپل خپلون عزیز او قبرشته دونو والدین وفات شوی دی. الله دا غو بشکي. الله یې هغه مغفرت وکي. الہ العالمین موږ والدین مغفرت وکي. الله یې اساتذه مغفرت مو وکي. الہ العالمین نن چې کوم مړه شوی یا الله یا الله ته یا الله هغه اخرت خسته کړي قبر ورته خسته کړي یا الله یې عذابونو نه وساتي. الہ العالمین موږ چې کوم ژوند دی یا الله دین او اسلام باندې تلنې توفیق راته نصیب کړي. الله هر قسم آفتونو مصیبتونو تکلیفونو یې عذابونو نه وساتي. الله سوک بیماران دی هسپتالونو کې دي کورونو کې دي په دې حاضر مجلس کې سوک بیماران دی. الله چاهیې دوای پورېلي چا نه دي. الہ العالمین ټولو بیمارانو ته د نیک عمل لپاره روغ صحت ورکړي. ماشوم د انګلینډ کې هغه بیمار دی لپاره خصوصي دوا وکړي. الہ العالمین ته ورته روغ صحت ورکړي. الله بیماری ته نه لرې کړي. الہ العالمین ته روغ صحت ورکړي. الله صحت کامل عاجله مستعمله دائم ورته نصیب کړي. الہ العالمین یا ارحم الراحمین. یا الله چا اولاد نشته خزانه غیر نقطه نیک او صالح نارینه اولاد ورکړي. الله چا اولاد دی الله ته په نیک لار راوړي. الله چا اولاد دی پنځه وخته مونځ باندې راوړي. الہ العالمین چا اولاد دی الله غلط ماحول غلط سوسیٹی غلط نستو پوستو نه وساتي. الله قیامت پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت مناسب وګرځي. الله قیامت پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک رسولنا حوض کوثر ته نصیب کین. الہ العالمین یا الله دنیا په کوم غټ کې چې ته مسلمانان په تکلیف کې دي مصیبات کې دي الله هغه تکلیفونه ته نه لري کې. الہ العالمین یا ارحم الراحمین. یا الله جمعتونه مدرسې مو آباد کې جمعتونه مدرسو حفاظت مو کې. الله کوم ځای کې دینی کور کې چې څومره دینی مرکزونه دي الله ته ټول حفاظت وکي. الله مدرسې سره الله سب تعاون کوي سر قسمه تعاون کوي. الله جانی تعاون کوي مالی تعاون کوي. الہ العالمین ته هغه په مولا په اولاد په کورونو کې برکتونه وچه. الله دین او دنیا خستا کې. الہ العالمین یا ارحم الراحمین. یا الله موږ ګناګوري خطا کوي موږ ګناهونه معاف کړي. الله څومره ګناهونه موږ کړي دي خستان آمدن خطان سرن جارن علانیتن. یا الله ته نه سوا ګناه پټ نشته. الله موږ په ټولو ګناهونو باندې عفو درگذر کړه امر وس کوش دي. الله ګناهونه موږ نیکي او باندې بدل کړي. الله انده موږ ګناهونو نه وسوتي. الله انده دې نیک عمل کوونه توفیق راته نصیب کړي. الہ العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې څومره خیر ته وګونې امت پوره غوښتي موږ په باره کې قبول او منظوري وګرځي. څومره شرورونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام پناه غوښتي دي. الله موږ هغه نه وسوتي. الہ العالمین قرآن سره مینه پیدا کړي. الله قرآن سره متعلق رب جوړ محبت مې قرآن سره پیدا کړي. الله قرآن ولو سره مؤمنه پیدا کړي. یا الله نیکونو صالحینو سره مؤمنه محبت. یا الله نوستا پوستا پیدا کړي. الہ العالمین د څومره خلک چې دې ځای ته راغلي دي. الله تو کلام اوریدنې ته راغلي دي. الله دې قدمونه په نیکو باندې بدل کړي. الله دې ته پورا پورا اجرونه او ثوابونه ورکړي. الہ العالمین په دې حاضر مجلس کې چې په زړونو کې سنې خواهشات وي نیک حاجات وي نیک مقصدونه وي الله دې کلام په برکت سره الله دې نیک حاجتونه مقصدونه پورا کړي. چا په کورونو کې خفګانونه وي پریشانۍ وي تکلیفونه وي الله کورونو نه خفګانې پریشانۍ لرې کړي. یا الله تکلیفونه کورونو نه لرې کړي. کورونو کې خوشي امن او سکون راولې.
الہ العالمین یا ارحم الراحمین، یا اللہ تیموج ناراضی شی، اللہ خپل رضا غته نصیب کی، اللہ دنیا و اخرت کی تیموج ناراضی شی، اللہ دنیا و اخرت کی مشارم و پردہ وساتی، اللہ دنیا و اخرت مشکلات میں اللہ لری کی، اللہ دنیا و اخرت تکلیفوں و مصیبتوں نہ مپا امن کی وساتی، الہ العالمین مشت اخلاص نصیب کی، ریاکاری تکبر بغض حسد کینہ دشمنی قطع تعلقین موسوتی صلہ رحمت و فکرت نصیب کی، الہ العالمین یا ارحم الراحمین، یا اللہ دنیا و دکابر اخیرات عجبون نموسوتی، اللہ کابر سختے و نموسوتی، اللہ قیمات سختے و نموسوتی، اللہ من نمارت پشیلوس نصیب کی، اللہ غسلوس امن نمین موسوتی، اللہ پولیس شرات بند تلن و تاخسون کی، الہ العالمین پا اخبر رحم و فضل سر بغیر حساب کتاب و اللہ جنات تدخل کی، اللہ اکمات پر اخبر عرصو لون دے زیرت نصیب کی، الہ العالمین دین سر ممین و محبت پیدا کی، اللہ اللہ ترمارگا پورے دین خدمت پورا مقبول کی، اللہ ترمارگا پورے قرآن خدمت پورا قبول کی، اللہ ترمارگا پورے یا اللہ یا اللہ اخبر دین کو رنوالے، الہ العالمین دی عظیم نعمت نماما محروم کے، اللہ عظیم لوی نعمت نماما محروم کے، اللہ پا دین بندے رت استقامت نصیب کی، اللہ ہمیشہ مو پا دین بندے قائم و دائم وساتی، الہ العالمین آخر خاتمہ مو پا ایمان کی، اللہ آخر خاتمہ مو پا اسلام کی، اللہ زن کدن پا وقت کی مجھ پا جبو بندی کریم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری و گرزے صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ و ذریاتہ اجمعین. الحمد لله.